دا ورو سوال کړی دی چې زه الحمدلله ښه موحد یم، دا عقیده مې ده چې علم الغیب خاص د الله سره دی، او د دې طرف ته دعوت هم وسور کوم د کله چې مې توحید د عقیده پیژندلې ده. خو یو کس راته دلیل بیان کړی دی او ګره ګیر کړی یم، ځکه ګوره موږ بار بار وایو څه وکړئ، علم زده کړئ. دا وخت نه مخکې چې مولای شي دا بعض ځان له ښکلی رومیال را پیدا کړي او بس باید دوه درې درسو کې ناسي او د توحید د عقیده ورته نصیب شي، بس دی اوس ځان په شیخ الاسلام ابن تیمیه باندې نه ورکوي. ابن حجر ذهبي امام احمد بن حنبل لا لا چې کوم چې ګوته دی د علماو دا ویلي منګوي هغه لوی امام پرېښودی نو تله دا خبره کړي بدقی اٹکے یاد کرے دی بیا دبا علم چلی نیز دکڑے اس امی شکو رہے او تب پا آگا جنگ کی پا آگا میدان کی جنگ سو گٹی جی تو تور کوئی شیو اسلحہ دے سر نیشتے ایسی تش پا میدان کی ولاڑی سے جنگ کو سڑی سر ٹوپے کی کلاشن کوپی بمانی نور سمزائیلی سے شیرہ وڑی جنگو کی گئے نا نو تتش ولاڑی جنگو نے کے او بیزر یو چکل پسوشی بیا مولیان نتا پوسو نے شروع کی دلتے ہو کسی ہو پیر زن گرم گرم کو مناظرے چا سرے خو دے ہو ما تے ٹیلی پونو کو مالک زدہ قصے پایدہ دے قصو نشتی ہو دا زدیان و عنادیان دی ہو بل بس دعوت پکار دے قرآن و حدیث طرف تا ہو یو سڑے چی پدین یہ تراشی چی منم بے نا ادھا پو کول نا ممکن دی تکی جیرے کور نا پا دینیت راگلے دے چی منم بے نا نا خیرہ غوزان گرم گرم کو لڑو مناظری علتا غا مولی سب دوی مولی سب دلیل بیان کردے دے چی پا موتا دا امام مالک کی دا روایت راگلے نا غا مولی سب دا روایت جواب خونی شی کولے پا مناظری کی چالاکی اکثر دقی چلی گی چی سڑے چالاکی دے تکڑے خبر ڈیری کی دا خبرو مشینی دے تکڑے خد تکڑے سڑے بے خو مناظرے کے با خبری نیشی کورن عوام ہوئی دے پا باتی لے دے عوام ہو سردہ تلے دا یو گورا اگر سمر تیز دی گیا دا خلین پش ہمم روان حق ہو کنا ذکر خودو ما تیز دی گیا ابلوی غلے ناس ہو باتی لے ہو کنا دیتا نگوری دلیل چاہ سرد در مولی سے دری دلیل دری جواب نظام بچکونو دوی تیوی چی دری موتا سمایا تا شوی چی پا موتا دا امام مالک کی دا خبر را گلی دا انو امام مالک دی خپل کتاب لدا موتا نو مولی اخو دے ای سمانا دا اس چالاک تے دے یعنی بل طرف تا خبر آرے تا اس چیزن تا مولیان وائی او دا مولیان ندی ہمارے توی کنچی آگا آگا باز کسان آگئی چی پا ٹانگا کی سری مخ کی کینی بس نور دا دین اے خبر چی ٹانگا چرت روان دا سو پی سی ری سو ناری خوالنے سیٹی خوختے دو مناظرے اخو دے جبی مناظر دے بیا یو کس پکے پاسی دلے دے ماں چاہی بیا ٹیلی پونو کو پٹ دن سے کمرہ کے حکم زکی ہو دا آغازی نے ماں تا پٹ ٹیلی پونو کو شر سے موتا سمانا دے میں موتا ہو پارا بھئی کیا گا لاری تو ہوئی چھ باگے بانے خلق ڈیر لاری شی قدمونے بھی ڈیر کی اخو دے شن آگے تا موتا ہو بیا ما سر ورس تے ملاو شو ما سب کسو گرو یا سڑوی دقی اوٹے کرنے والے جو موتا ستا موتا ستا خانو جی تا تا پتا دا تا دا دی لائق نئے نو سل دا خبری کے تا نئے خبر دا دی قسون نو سل تا بودی سے مجلس کی کینی نزان سر علم اسلحین مراد دیزی کے علم دے زان سر علم دے رکھ اس دارو موحد دے کوئی دلیل رہا تو پیش کرے دے گیر کرے دلیل بھئی دلیل نہیں باطل پر اس ربس دلیل وہ مسئلہ دکی دے جدی غریب سر علم علم نشتی دلیل اسے ذکر کرے دے وہی دلیل دا ذکر کرے دے وہی دیسی ہوئی چی بخاری کی اور روایت تے او پائی کے پیغمبر صاحب کرام اتویلی دی چی گورے پا منزک استانسو خشو استانسو رکو ستاسو سجدی دا زمان پٹی نیدی زگوری تاسو اینما دا شانا
نوگر وی دا پیغمبر سر دے دا غیب و علم شتی که نیشتی دا دا غریبی دلتا را گیر کرے دا سر غمہ کیسا نیشتی جواب کی زکر علم رنا دا علم رنا دا علم جی دا سرے کنے خبر با دا طول سی واضح بے الجواب دا مسلمانانو دا عقیده دا چی علم الغیب دا خاص چا سر دے اللہ سر دے قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله زمك عثمانون كي جسوكم دي ايش اسر غيب نيشي سوى دا الله دا الله وي. ها الله دي سكي تكلا بدي غيب كي بعض خبري چاته وخي لك الله وي الا من ارتضى من رسول عالم الغيب الله بو دي بغيب باني فلا يظهر على غيب احد ودي غيب واغسك نبو كي الا من ارتضى من رسول باز اغا خلق چه الله غوركي ده پیغمبري ده پارا اغوی تا الله بيا ده غيب وخبري بيان كي وحي لكوس پیغمبر تا پیغمبر صلى الله عليه وسلم منت داويري چه قامت بروز با دا كي دا با كي دا با كي ده ده غيب وخبري وي كنه پیغمبر تا چاوي الله ونا تهزاته بخبلا مالو منه ديزي كم خبر طول وابا شوچا تا الله تا او پیغمبر تمسيب دوم ربطة دا سمره چه الله ويري دي فقط پیغمبر سرم علم الغيب نشتي واضح الدليل سورة الانعام كي قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب اے پیغمبر دی خلقو تو ہے چی زگور توسدانیم چی ماسر دا اللہ خزانی دی یز بغیب پوئیگم زگور بغیب نہ پوئیگم اس رضو دی رور دی مسئلے وی حدیث پیش کرے او دا حدیث دی پس صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث تا بہرے رضی اللہ عنہ روایت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فواللہ ما یخفا علی خشوع فواللہ ما یخفا علی خشوعکم ولا رکوعکم انی لأراکم من ورائی ظہری ساسو خشوص تاسو رکوص تاسو منز گرہ مانا پٹ ندے تاسو دا شان اینم دا ملاہ ترب نمینم علماء دی حدیث پر شرح کیلی کری دی وی مانا دا چی اللہ سبحانہ وتعالی پیغمبر لإدراک ورکو طاقتی ورکو ناگر دا سٹ دا ترب ندا صحابہ کرام لی دل او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ دا او دا غب خصائصو کی دا دیکی اشکال سا دے دیکی سی اشکال دے چی سو کوئی چیر پیغمبر سر علم الغیب دے نوگو روی اگب صحابہ کرامو نخبری دو بلکہ دا خود علم الغیب مسئلہ ندا سنگ دا علم الغیب مسئلہ ندا معجزہ خدا خدا دا علم الغیب خبر ندا زکر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خودی سنی دیوی لی چی انی اعلم ما غاب عن بصری زی جی بسترگو سنینما اغم ما تا معلوم دی داو بیدا غیب ہوئے خو اغوی چیزتا سو اینما دا شانا معنی دا دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغا سینی چی اغم موجود دے مشہود دے لی دے کی گی دا خود غیب و خبر نشوا تا زمان بودی خبر رسی کنی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا شانا سو کی نی سو کی نی صحابہ کرامی نی صحابہ کرام دا غٹیم کی موجود دی کی غائب دی او دا غوخ ارس اخکاری دی مونس کئی رکو کئی سجدر اخکار دا دا خود غیب و مسئلہ نا دیزی کی کمزی کی ثابتی کی دیزی نا چی پیغمبر سر علم الغیب دے دا خود پیغمبر معجز دا دا غب خصائی سکی دی چی اللہ غلط دا طاقت ور کردے دے پا دی کسی تعجب نیشتی او کبا دی کسی تعجب کئی چی دا سنگا نبی خود پیغمبران دی طور معجزات تبیو چی دا سنگا با دا طاقت اللہ پیغمبر لور کردے او دست دا علم الغیب خبر نا چی پتا پنا دا خو صرف دوم ردا چی او سڑے پا دیستر گولی دا کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منزب پا دوران کی دا مسلم صرف دا منزب پا دوران کی دا گوری دا مسلم صرف دا منزب پا دوران کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا منزب پا دوران کی دا شاہ دا طرف نا دا ملار طرف نا صحابہ کرام لی دو دا طاقت والا اللہ ورکڑا نو چاچیم دا دلیل ذکر کردے دا دلیل کمزور ذکر کردے واللہ اعلم